سرګاډي کې چې چرته ځم ګاډي کې زما غانې لګېدلې داسې نو څنګه مخصوصي کېږي ته چې مثال خپلې غانې اوري خلک خوشحاله کې چې خپلې غانې اوري ولا د خپل په جنګلو کا اسلام آباد تر غلي اسلام آباد لو کور سکه خپل پروګرام نه تاسو ورته نن خلکو تر سنگ غو تاسو لاس سنگ د لاس ډیر ژه ته خوشاله شو سو پیغام لري او راغلي دا راته وای چې د سې قسمه پروګرامونو چې کوم د پیښور کې هم کوي او پیښور نه بهر نور به هم ځي دوبۍ ته به هم ځي هغه پروګرامونو کې په اسلام آباد پروګرامونو کې څه فرق دی دا نه یو شان دی هلته کې ما د خلکو څنګه مینه راکړه ته قشنګ ده هلته کې راته ها نو د ګرالي څنګه خوشحالي مخصوصه نه شو سي ډېره زیاته خوشاله شو اسلام آباد تر اسلام آباد زما په خپل مخ ته اسلام آباد ها نو د موسیقۍ نه څنګه شروع کړه څنګه شروعات ته وکړه څنګه موسیقۍ ترالې دا زبا ما شو مثلا ها د ماترو دی الله وبخ خزل جاوید اس ماترو بس دا غینه مزر کړه ها وسه پوری داسې سومره ډيري غاني دی ویلي دی او کمی غاني ستاسو په خپل خپل کې دی بیا داسې چې د خپل غاني په خپل اوریدلې او لګیدې ها وسه پوری سومره غاني کړې ما فلم هم غاني کړې دی او البم هم کړې دی ډيري غاني مې کړې دی ها چې ته داسې شوې چې مثال ساه غانه خلکو لګولل او تا خلکو غواځ او دلې ولینا سرګاډي کې چې ته زما غاډي کې زما غانه لګېدلې ها داسې نو څنګه مخصوصي کې ته مثال خپل غانې اوري خلک خوشاله کې چې خپل غانې اوري ها اسلام آباد کې نن پروګرام چې کوم نوډي سپیشل پروګرام وو لرو بر پښتنو ته څه پیغام لري چې هغه هم داسې قسمه پروګرامونه بارج کې ارنج کړي خبر پښتونخوا کې یا نو سوال کې داسې قسمه سرګاډي داري چې کوي او ته سپیغام لري د خبرې دی نرم چې دا د قشان د شو دي کې د کلچر د بار د پښتنو د بار د قشان شو دي دیوزر مطلب لگا کاروبار یی کوم غانی مان چې کوم نه اندري سره څه پروګرامونه په وخت تاسو په پوزیشن اوسه دا بس کرونا وایرس حالا ډیر خراب اوس ما شاء الله برابر شي دی بس بس دخل په دا پیغام نرم چې اسمع خبر ولې کې دې زیاته مين لري او خپل مور پلار د خپل استادان قدر عزت کوي والسلام